بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان، امید لارم تاسو به روغ جوړ او خوشحاله به وي. مفتی عبدالعزیز چې یو څو ورځې مخکې ویډیو وایرل شوی وه چې هغه الک نه کونه وخته او الک ها وته کونه ورکړه، دوستانو دغو خپل دا دواړو خپل فیلو هغه وته ویر کړه. که هغه دومره غیرتي وه هغه به مدرسه پریشي وه، خو هغه خپل ها شوکین اور مفتی شوکین، خو دغو بیا ډیر زیات انجوائمنٹ وکړو. انجوائمنٹ نه بعد یوه ویډیو لیک شوه، چا جوړه کړې ده؟ مفتی خپله جوړه کړې ده که دا الک جوړه کړې ده؟ ویډیو چا ها جوړه کړې ده؟ دا دی وجه سما مدرسې بدنامیږي دوستانو. که دا الک ټیک ده، الک کې نقصو اور دا مفتی کې نقصو. مفتی یې چې ماته چا خزانه نه رکولو، ما خو دا کار خود کولو نه. چې تا ته تا ته دین تا ته تا ته عوض ہے کہ دین یې چې تا ته سو خزانه درکې، یا تا شرعی ضرورت نه پوره کیږي نو تب دا کار کوي. ہاں که تا ته اجازت درکې نو تب بیا دا کار کړی وي. نو مونږ تا دغو د واجه یو شر پسند عناصر راپسېدلی او مدرسې بدنامی دوستانو. سکولونه سکولونو نه باغل پرائیویټ آفیسز، سرکاری آفیسز، یونیورسٹیز چې څومره ادارې دي هغه کې دا غلط کارونه کیږي. سینئر جونیئرز باندې اور جونیئرز چې خپل جونیئرز باندې دا سنه سه طریقې باندې دا ہیریسمنٹ کوي. خو دوستانو داسې یوه واقعہ چې هغې نه بعد مفتی یو داسې بیان ویر کی اور هغه لا کې ما سه زیاتې شوې دي. ما نه مفتی کونه وختله دوستانو کونه نه دا خپله کونی او که دا کونی نه وانو دغه به داسې کونه به ورته په غین باندې نه کې شوله. دغه خپله دا کونه چې دا ورته غین باندې کې شوله. مفتی په ښه جټکې ولی اور زم مفتی ته دې خبرې باندې سلام کام چې دی عمر کې ہاں ته دومره تکړه وي. اور زه هغه کونی بچی ته یم چې تا د لاسه چې دا کنه کتا تا کې دومره غیرت ونه تا به د مدرسه پریښې وي، تا به د غلط کار نه وي کړی. دوستانو حد شرم رسی ما ډیره زیاته خوله مې په سپکه ښکاري. خو دغو هیڅ کله دې خبرې ته سوچ نه کوي چې مونږ دې کوم ځای کې ناست یو، دې ځای اهمیت څه ده اور دا څومره پاکیزه ځای ده. دوستانو چې مونږ چې یو کافر ځای ته لاړ شو کنه، چې کوم ځای کې هغوی یو عبادت ځای وي، هغه ځای کې هغوی غلط کار نه کوي. اور دوستانو مونږ نن سبا دومره یو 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 ویډیو هغه راغلی وه چې ماشوم چې هغه تعلق ہاں جی زد جی جی یو آئی اور پی ٹی آئی اور پی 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 اور آپ لا دیپلا هغوی نه هغوی سما نه سے تعلق شتا. خو هغه تعلق دا جی یو آئی سرا وو اور هغه چې الگ سا دومره ماشوم الگ اور هغه سا دومره زیات زل زینائی کڑی وا چې هغه دستر گونا اوش کو کپ زیبن هغه پستر گونا وینا روا تلا. دوستانو دومره زیات اذیت، دومره زیات بدنامی اور هغه نه بعد بے شرمی سا چې کوم بیانات رسی کا هغه الگ دا هغه الگ په شکل باندې ډیر واضح نظر ته رسی چې دا کونی او هغه چې کوم انجوائمنٹ اور هغه ته چې کوم سکون دی چیز کې ملاویدلو هغه ویڈیو کې ډیر زیات کرا دا کا هغه الگ سا بیان ورکی کا مفتی دواړه غلط دی یو پکې ہاں ٹک نه ده. دوستانو کوم مونږ نن نه ویډیو تاسو خوښ شي مونږ چینل مخه ته سبسکرایب کی اور ټلې نشان ته مخه وایس. والسلام.